ملګرو بیډمنټن گیم نه راغلی او تاسو چې کوم دنه بیډمنټن گیم تماشا درکو نن او زمونږ چې کوم دنه د کپنې ټول کولیګز چې کوم دی ټول ملګری چې دی ناغا د هفته سوار پر اس باندې چې کوم دنه مونږ راځو ډیلی زمونږ دلته کې میچ وي زمونږ چې کوم اپوزیت کپنی دا غي سره تاسو ته نظر یې کوم